په یوټیوب کې به تاسو خپل ویډیو څنګه وایرل کوو چې زیات ویوز ورباندې راشي، سبسکرایب تاسو ته راشي. ډېر زیات کسان دا پوښتنه کوي نجیب مو په یوټیوب چینل کې ویډیو باندې ویوز نه راځي، مو ویډیو نه وایرل کیږي، څه طریقه او کوم څه شی استعمال کوم چې مو ویډیو وایرل شي. ګوره دوستو، دغه ویډیو کې زه نن تاسو سره یو څو اهم خبرې شیر کوم، کنه که تاسو ورباندې عمل وکړو نو انشاءالله تاسو ویډیو به بیا وایرل کیږي. ګوره دوستو، ټولو کې پایله خبره خو دغه زما واورو کنه، څه مو پښتانه نه دي دا یوټیوب ته نه ځي. ګوره 100% کې 20% یا 30% کسان یوټیوب استعمالوي، ډېر خلک مو له یوټیوب نه استعمالوي. که تاسو په پښتو کې کنټینټ استعمالوو، یعنی په پښتو کې ویډیو اپلوډ کوو، نو دې وجې نه بیا تاسو ته د ویډیو باندې ویوز نه راځي، نو سبسکرایب هم کنټې سبسکرایب څخه تاسو ته بیا راشي. وجه څه؟ ګوره دوستو، تاسو که په اردو کې اپلوډ کوو نو تاسو ولا چانس جوړیږي چې ویډیو باندې ویوز هم راشي، تاسو ویډیو ورکې وایرل شي، تاسو ته سبسکرایب هم راشي. ویلی دوستو، چې د اردو لینګویج ولا څوک کوم خلک وي، دا خلک ډیر زیات یوټیوب استعمالوي. یو واحد مو پښتانه چې دا یوټیوب نه استعمالوي، په دې یوټیوب کې ډیر څه دي خو مو پښتانه دي ته نه ځي. ګوره دوستو، تاسو چې کله ویډیو اپلوډ کوو ښه زبردست ورته ټایټل لیکو، تاسو به کوشش کوو چې تاسو د ویډیو څه ټاپک په باره کې دی، خلک په د موله ویډیو کوم ټاپک دی دا به خلک سرچ کوي که نه سرچ کوي. تاسو به سرچ ټاپک لیکو چې چونکې سرچ کوي نو تاسو ویډیو ورته سر کې راشي. ګوره دوستو، یوه هم خبره بله خوم دی چې تاسو ویډیو والا تمیل چې څومره خوم ښایسته وي که نه، مغور او بیا خلک راځي تاسو ویډیو به بیا خوښوي. ویری دوستو، چې تمیل څومره ښایسته وي نو هغه خلکو ته پهله سر کې په یوټیوب کې شو کیږي چې یاره دې تمیل دغه دی، دې ویډیو کې دغه دغه ټاپک لیکلی دی. چې تاسو تمیل ښایسته نه وي که نه، ټاپک ورباندې تاسو څرګند نه وي کړي، نو بیا تاسو ویډیو ته چوک نه راځي. اوس په ډېر خلک چې نجیبې ته خپلې ویډیو والې نه وایرل څه ته مو ته طریقه ښایي. ګوره دوستو، ما په خپله څلور یوټیوب چینل دی، یو په پښتو کې دی، درې په انګلیش. الحمدلله په هر چینل باندې په زرګو ویوز راځي، په زرګو ورباندې سبسکرایب دي. دا یو ټاپک کوم دی ما په پښتو کې دی څه دی باندې دوو کالو کې ما ته 1600 سبسکرایب برابر شو. وجه څه؟ چې موږ پښتانه ډېر یوټیوب ته نه ځي. نو که تاسو خپلې ویډیوګانې په بل لینګویج کې جوړوو که نه، نو اپلوډ کوو نو بیا تاسو چانس جوړیږي چې تاسو له ویډیو وایرل شي. خو ګوره دوستو، ټایټل به تاسو ورته ښه ښایسته لګوو. مثال به زه تاسو ته درکړم، لکه تاسو زه تاسو ته یو مثال درکړم، لکه چا نه تصویران ډیلیټ شوي نو هغه به دا سرچ کوي په یوټیوب کې هاو ټو ریکوري ډیلیټ پکچر اینڈ ویډیو که نه. نو زه داسې سرچ کوي که مثال کې تاسو اندي ریلیټډ سره تاسو خپل ډسکرپشن یا ټایټل تاسو ورته ورکړی وي، نو بیا تاسو له ویډیو چانس جوړیږي چې پاسه سر کې ورته راشي، تمیل ورته راشي مخته، نو هغه په کلیک واخلي نو تاسو ویډیو به بیا هغه واچ کړي که نه. نو که تاسو مثال کې ټایټل ډسکرپشن کې هسټري کې دا تاسو نه وي ورکړي، نو تاسو ویډیو هر چا ته بیا مخې ته نه راځي. نو کوشش کوو چې ښه زبردست ټایټل ورته ورکوو، ډسکرپشن کې په اردو کې په انګلیش کې هسټري کې ورته تاسو لږې ډېرې لګوو 20-30، نو بیا چانس جوړیږي چې څوک هم سرچ کوي نو تاسو له ویډیو به ورته بیا مخته راځي. صحیح شوله دوستو؟ دا طریقه وه، درته موخې له امید لرم ویډیو به مو خوښه شوي، د ملګرو سره یې شیر کړو. غني سوا دوستو، یوه بله یو اهم خبره راته وکړه چې دا به تاسو نه وو چې کوم کسان محنت کوي په یوټیوب باندې کار کوي، تاسو دا سوچ مه کوو چې یاره موږ یوه میاشت وشوه یا دوې میاشتې وشوي موږ له ویډیو وایرل نه شوه. ګوره ما تاسو ته ویلو چې ما دوه کاله وشو چې زه اندا پښتو له ویډیوګانې زه اپلوډ کوم په یوټیوب کې که نه، نو دوو کالو کې ما ته ایله 1600 سبسکرایب برابر شو، ایله 1600 سبسکرایب. نو بیا سوچ تاسو خپله وکړو دوه کاله ولګېدو که نه. نو ګوره دې ته به تاسو ټایم ورکوو، نو تاسو به محنت کوو. زه محنت کوو یوه ورځ به انشاءالله خوند راوړي، تاسو به ویډیو وایرل کیږي، تاسو به ورکې مخته ځو. صحیح شوله دوستو؟ د لوی الله په امان.